چې ماشوم هم څومره ښه وه، نه مې غم نه مې ارمان و، هېڅ خبر نه وم د ځان نه، نه مې جان نه مې جانان و. څه یو ښکلی شان ژوندون و، هغه ژوند کې مې سکون و، نه لیلا وه نه مجنون و، نه غماز و نه بېلتون و. ما ته یاد هغه شپې دي، هغه ستوري چې شمېرل ما، هېڅ پوهېدم نه چې دا ولې، هم خندل به هم چړل به. کله مور نه کله نیا نه مونږ قصې به اورېدلې، هلته پورته په کوی کاف کې ښاپېرۍ به اوسېدلې. نه مو غم نه مو ښادي وه، زمونږ لویه بادشاهي وه، نه رقیب و نه دشمن و، بس دوستان او دوستي وه. چې وړوکی وم جړېدم به، په مطلب نه پوهېدم به، چې اوس لوی شوم او جړېږم، په مطلب یې ښه پوهېږم. ښکارېدله چې مین شوم، د دنیا رنګ کې رنګین شوم، ما یې هم نازونه یوړل او زه هم د چا نیازبین شوم. لپټه کې مسکېده به، څومره ښکلې لګېده به، ما ته یې پورته چې کتل کړه هم زما نه شرمېده به، چې په بام به راښکاره شوه څه به ښکلې نظاره شوه. زه به ډېر کوم ستومانه، زما وینه به تازه شوه. ما ویل ته زما ارمانې، زما واړه ګل جهانې، زما ژوند کې بس یو ته یې، ته مې جان ته مې جانانې. ما ورته نخه کې رومال ورکړو، ما ویل چې نه یم ته بیا دې ته ګوره. هغه ملګرو د خندا نشنه شوه، ویل چې نه یم ته سپوږمۍ ته ګوره. نو په وړه وړه خبره چې زمونږ به خفګان شو، خیر غماز به شو خوشحاله، راته تنګ لنډ په ګزران شو. ما ویل څه زما خطا ده دا چې بل ته ستا خندا ده، ما ویل څه زما خطا ده دا چې بل ته ستا خندا ده. ما ویل ما نه سکون ورک دی، هغې ویل ستا وهم او شک دی. اوف الله هغه هم ورځ وه، په اسمان ډوبه وریځ وه، هلته تندر د اسمان پرېوتو، دلته نظر نه مې جانان پرېوتو. زه ماشوم نه وم چې مې لیلا پرېښوه، ما په جړا ښکلې دنیا پرېښوه، ځکه مې جنګ د خپل نصیب سره و، زما د لاس رومال رقیب سره و. دا ګریوان زما شلېدلو، هر ارمان مې قتلېدلو. لوی خدایه دا څه وشو، لوی داستان مې ختمېدلو. نه مرهم نه مې درمان شته، نه فریاد لا نور توان شته. ډېر د سوخ نه داسې وایم، نه مې جان شته نه جانان شته، نه مې جان شته نه جانان شته. په دې عقل چې جړېږم دې نه ښه د لیونتوب را، په دې عقل چې جړېږم دې نه ښه د لیونتوب را. ما نه هر سره به واخله بس مدثر له ماشومتوب را، ماشومتوب را، ماشومتوب را.